بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تاسو ټول تشرق لاس دویم دنن وزی لوسته، نو هیله ده چې ټول براتروغ او جوړ اوسی. نو خدای دې وکړي چې لوستونه مو هم تکرار کړي اوسی. نو تکرار څخه مطلب دا نه ده چې تاسو خالی کتاب مخته کتلی وي همداشان و پریشي وي، له مرور او همداشان له تکرار څخه مو مطلب دا ده چې زده کړي مو اوسی. تاسو هم شراغ لاست وایم، نو تاسو هم ستړي مشوئ، نو تاسو خو راسره په ټولګۍ کې شتون لرئ. تاسو خو به حتما پوښتنې در ټولګۍ په اخر کې لرو چې تاسو څه ډول زده کړم دي، کم نه دي زده کړي. نو مخکې له دې چې موږ تاسو د نن ورځې په لوست باندې خبرې وکړو، چې موږ تاسو به په نننۍ لوست کې څه باندې خبرې کوو، نو اړینه ده چې تاسو هم خپلې کتابچې او قلمونه له ځان سره ولرئ. نو زه به هم له تیر لوست څخه کتنه وکړم. زموږ تاسو تیر لوست د هدایت د یعنی عموما د تودوخې انتقال و، چې موږ تاسو په هغه باندې خبرې وکړئ چې د هدایت او همداشان کانویکشن د کانویکشن ډولونو باندې هم خبرې کوي، و اندازه په تشاشو باندې هم پوه شو چې تشاشو څه ته ویل کېږي، او تشاشو له تعریف سره پوه شولو، او کوم حالت کې د تشاشو په واسطه تودوخه جریان پیدا کولی شي، او په دې باندې پوه شو چې هر جسم که اوسي د دې وړتیا لري چې و اندازه تشاشو جذب او فساده کړي. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تړۍ کې کاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. نو نن به موږ تاسو هم د هغه درس مربوط چې تشاشو کیم تاسو تم تیره ورځ یادونه وکړله، چې موږ تاسو به تشاشو یا د ریډیشن په باره کې چې کتاب کې څه خبرې شوې دي، په دې ټولو باندې به خبرې لرو. راځو ریډیشن موږ تاسو که یو ساده مثال په نظر کې نیسو، چې دا مثال په څه شان باندې ده. که چیرې موږ تاسو راسو یو ساده نور، وایي که چیرې سپین رڼا له منشور څخه تېره شي، دا سپین رڼا ده. که چیرې موږ تاسو دا یوه رڼا په نظر کړو، دا مثلا که چیرې سپین نور اوسي، یعنی سپین لایټ یا رڼا اوسي، کله چې دا په منشور باندې ولګېږي، که څه هم دا لومړي ځل لپاره نیوټن لاسته راوړل، نو موږ تاسو له هغه سره کوم کار نه لرو. چې لاسته راوړي موږ تاسو مطلب هغه تشاشوي ذرې دي، خپله تشوشات دي. کله چې دا په دې منشور باندې ولګېږي، کله چې له منشور څخه تیریږي، نو دا یو څه اندازه څه کوي؟ انحراف کوي. همداشان کله چې دا له سپین رڼا له منشور څخه تیره شي، نو په اوو رنګونو باندې تجزیه کېږي. که څه هم د دغه انحراف هم شته، دا هم یو څه پورته ولیکو، یعنی دواړه یو څه مثلا دغه هم یو څه انحراف لري. که چېرې دا په دې شان باندې، نو دغه هم یو څه انحراف لري. عموما کله چې له دې سپین رڼا له د منشور څخه تیره شي، نو په اوو رنګونو باندې تجزیه کېږي. په اوو رنګونو باندې، هغه اوو رنګونه باید موږ تاسو وپېژنو چې هغه اوو رنګونه کوم رنګونه دي. هغه اوو رنګونه که څه هم په پښتو کې به نو زه څه ډول هغه کړم، خیر موږ تاسو دری کې زیاتره دری اصطلاح ورته لرو، چې موږ تاسو هغه ټول اووه سره رنګونه په یوه جمله کې موږ تاسو مشخص کړو. تاسو پښتون مان هم لیکم، تاسو تنها دغه زده کړئ چې هغه اوو رنګونه عبارت دي چې دغه اوو رنګونه د لیدو وړ دي، یعنی مرئي رنګونه دي. مری رنگونه له څه که څه هم له دې څخه پاس او لاندې موږ تاسو نور هم لرو، یعنی نور تشاشویات نه نور وړانګې هم لرو، یا ویلی شو نورې وړانګې هم لرو، خو دغه عموما کله چې یوه سپینه وړانګه له دېغه منشور څخه تېره شي، په اوو رنګونو بدلېږي. هغه اوو رنګونه مثلا عبارت ده له سور څخه، نارنجي ده، زیر ده، شین ده، آبی ده، نیلی ده، او بنفش ده. دغه اوو رنګونه دي. کله چې له اوو څخه تېر شي، دا کم انحراف چې کوي، دغه ته موږ تاسو سور ویلی شو، یعنی سور چې دا ډېر کم انحراف کوي، او دا ډېر انحراف چې کوي، که چېرې موږ تاسو دغه قبول کړو، دا چې ده بنفش ده، یعنی بنفش چې ده تر ټولو ډېر انحراف کوي. دا نور رنګونه چې دي لکه نارنجي، همداشان نارنجي ده، زیر ده، شین ده، آبی ده، نیلی ده، دغه د دغو دوو ترمنځ ځای لري. نو موږ تاسو کله چې په دغو باندې پوه شو، نو هغه نور رنګونه هم پیژنو. که موږ تاسو راسو هغه اوو رنګونه کم دي، په دې باندې به خبرې وکړو، او په دې نورو باندې به هم خبرې وکړو. لکه څرنګه چې د دغه انحراف کم ده، او همداشان د بنفش انحراف ډېر ده، نو کله چې انحراف کم وي، نو د کوم انحراف چې کم وي، هغه طولي موج زیات ده. نو د سور چې ده، طولي موج یې زیات ده. نو طولي موج تاسو په لمدا باندې شایو، نه د لمدا به داسې ولیکو چې د سری وړانګې طولي موج زیات ده نسبت د بنفش وړانګې ته. په دې خاطر یې طولي موج زیات ده چې د انکسار ضریب له فریکونسي او طولي موج سره نیغ په نیغ اړیکه نه لري. موږ تاسو په دې شان باندې لیکو،
انکسار ضریب موږ تاسو د ان په هر باندې شایو چې ان مساوي کیږي، یعنی انحراف د انکسار ضریب له طول موج یا ورته ویل شو د څپې اوږدوالي سره او همداشان له فریکونسي سره غیر مستقیم اړیکه لري. نو د کومو چې انحراف کم وي، لکه څرنګه چې د سون انحراف کم و نو طول موج یې زیات دی، یعنی څپې اوږدوالی یې ډېر زیات. د بنفش رنګ چې و انحراف یې ډېر زیات و نو د څپې اوږدوالی یې کم ده. نو هر څومره چې انحراف زیاتیږي، انحراف د څپې له اوږدوالي سره غیر مستقیم اړیکه لري. نو هر څومره چې انحراف کم اوسي، د څپې اوږدوالی زیات، هر څومره چې انحراف زیات اوسي، د څپې اوږدوالی یې کم ده. نو عموما همداشان لکه څرنګه چې دا دواړه توپیر لري، نو موږ تاسو په دې ډول باندې ویلی شو. عموما که څه هم دلته کراسو دا دې ډول دلته ما تاسو ته دا باید داسې ولیکو بښنې سره، یعنی موږ تاسو ویل چې د انکسار ضریب چې دی د څپې له اوږدوالي سره غیر مستقیم اړیکه لري، او همداشان د څپې اوږدوالی چې ده، څپې اوږدوالی له فریکونسي سره غیر مستقیم اړیکه لري. نو هر څومره چې څپې اوږدوالی کم واوسي، فریکونسي به څه ډول اوسي؟ هغه جسم فریکونسي به زیاته اوسي. نو اوس کراسو موږ تاسو هغه اوو رنګونو کې په نظر کې ولرو، په اوو رنګونو کې د بنفش د طول موج د څپې اوږدوالی کم و نو باید فریکونسي زیاته اوسي. دغه دوه ټکي باید موږ تاسو په نظر کې ولرو چې په دغه ټکو سره کولای شو ډیر زیات مثالونه د کانکور په ازموینه کې حل کړو. د څپې اوږدوالی چې ده، د فریکونسي سره غیر مستقیم اړیکه لري. هر څومره چې د یو جسم څپې اوږدوالی کم اوسي، په همهغه اندازه فریکونسي زیاته ویسي. هر څومره چې کوم مواد له ماورا بنفش څخه یا کومې وړانګې چې له ماورا بنفش څخه لاندې واقعي دي، هغه فریکونسي ډیره زیاته ده. خیر، راځو په هغه باندې هم خبرې کوو. اوس مخکې له دې چې په هغه باندې خبرې وکړو، اړینه ده چې په دې باندې پوه شو چې کله چې دا سپین رنګ له منشور څخه تیر کړی شي، هغه اوو رنګونه کوم دي چې دا په تجزیه کیږي. نو موږ تاسو دغه رابطه زده کړئ چې هغه عبارت ده له قینز ساینب، که څه هم دا یو دری لغات ده. تاسو ما خو پښتو لغات داسې لغات نه کو پیدا، خیر تاسو کوشش وکړئ چې پښتو لغات ورته پیدا کړئ. خیر، نو موږ تاسو دواړه ملي ژبې دي، که دری اوسي که پښتو اوسي. نو کاپ چې ده، هغه دوی ته قرمیز ورته وایي، یعنی دی سور ورته وایي. نو بله، سور. نو هغه رنګونه خپله کوم دي؟ سور ده، یعنی موږ تاسو قرمیز یا په دري کې ورته قرمیز وایي. نو لومړنی حرف یې لیکلی ده. همداشان نون چې ده، نون راخیستل شوی ده له نارنجي څخه، یعنی تر سور رنګ لاندې چې کوم رنګ تشکیلیږي، هغه عبارت ده له نارنجي څخه. چې دا ټول رنګونه یو له بل سره مسلسل ډول باندې دي. او له هغه څخه وروسته چې زی ته نو په دري کې زرد وایي، نو موږ تاسو څه ورته وایو؟ موږ تاسو ورته ژیړ وایو. که څه هم نو دا زی دومره توپیر نه لري، موږ تاسو به ژیړ ولیکو. نو دغه هغه رنګونه دي. که چیرې موږ تاسو راسو سین ته، نو سین دوی سین ته څه وایي؟ سین ته سبز موږ شین ورته وایو. نو که چیرې موږ تاسو دا په شین باندې وشی شو براسي، مثلا موږ تاسو دا شین شیو، قینز شاینیب شیو. خیر، دا یو څه هغه راځي. خیر، موږ تاسو دا سین چې ده، دی سین له سبز څخه اخیستل شوی ده، موږ تاسو شین ورته وایي. نو هغه بل رنګ چې له زیړ رنګ څخه لاندې تشکیلیږي، هغه عبارت ده له شین رنګ څخه. او همداشان الف ته، موږ تاسو الف یا الف چې ده، دا ابي رنګ ده. او همداشان نون چې ده، نون له نیلي رنګ څخه نمایندګي کوي. او بی چې موږ تاسو ټولو ته معلوم ده، بی چې ده بنفش ده. نو دغه هغه اوو رنګونه دي، کله چې سپین رڼا له منشور څخه تیره شي، په دغو اوو رنګونو باندې تجزیه کیږي، چې عبارت ده له سور، نارنجي، ژیړ، شین. که چیرې موږ تاسو دا نمبر ورکړو، شین، بیا څلورم شین راځي، پنځم ابي راځي، شپږم نیلي راځي، همداشان وم چې ده بنفش راځي. نو هر کله چې له دېو کله چې سپینه رڼا له یو منشور څخه تیره کړای شي، نو په همدغو رنګونو باندې تجزیه کیږي، چې دغه ته بنفش یا دغه اوو رنګونه دي، چې دغه اوو رنګونو باندې هغه سپینه رڼا تجزیه کیږي. اوس به راسو کله چې له دې څخه یا له دېو رنګونو څخه پورته، یا هغه چې طول موجونه کم دي، وړانګې شته دي که نشته، یا هغه وړانګې چې طول موجونه یا څپې اوږدوالی زیات وړانګې شته دي که نه دي، په دې باندې به هم بحث وکړو. نور لکه څرنګه چې موږ تاسو راسو هغه اوو رنګونو باندې چې تجزیه کیږي، مثلا هغه سپینه رڼا په اوو رنګونو باندې تجزیه شوله، چې هغه اوو رنګونه د سور او همداشان د بنفش ترمنځ ولو. بیا هم یادونه کوو چې بنفش چې ده، انحراف یې زیات ده. نو موږ تاسو داسې ویلی شو چې انحراف یې زیات ده. نو کله چې انحراف زیات اوسي، نو باید د څپې اوږدوالی چې موږ تاسو په لمدا باندې شایو کم وي. نو انحراف یې زیات ده، طول موج یا د څپې اوږدوالی کم ده. او همداشان سور ته کم چیرې متوجه اوسو، سور چې ده انحراف یې کم ده، ځکه ډېر کم انحراف کوي.
انحراف یک کم ده، نو موږ تاسو کس هم دا علامه پورته لیکلی خیر که نور داسې بل ډول باندې په دې منشور باندې ولګېږي، خیر موږ تاسو هغه کوڅه هم د سور رنګ هم کوږوالی کوي که چېرې موږ تاسو هغه منشور ته متوجه اوسو. او همداشان د لمده چې ده زیاته ده، یعنې ټول موجونه یې زیات دي. نو کوم مواد چې له سره څخه هغه مواد چې له سره څخه هم طولي موجونه زیات اوسي یا انحراف طولي موجونه سي زیات اوسي، نو له سره څخه چې کوم مواد طولي موجونه زیات دي موږ تاسو هغه ته موږ تاسو له سره رنګ لاندې وړاندې ورته ویلی شو، له سره رنګ لاندې، له سره رنګ لاندې، یا هغه د انفراریډ په نوم سره هم یادیږي. که چیرې موږ تاسو انفراریډ له کلمې سره مخامخ شو نو باید موږ تاسو متوجه اوس انفراریډ له سره رنګ وړاندې، د سره رنګ لاندې وړانګې چې دي هغه عبارت دي له انفراریډ څخه چې خپله تشعشو چې هم ده له دې څخه راځي. او همداشان له بنفش څخه که چیرې لاندې اوس، یعنې له بنفش څخه طولي موجونه کم اوس، هغه ته موږ تاسو ماورا بنفش وایو. ماورا بنفش په نوم سره یادیږي، ماورا بنفش، نو هغه د ماورا بنفش په نوم سره یادیږي چې طولي موجونه یې نور هم کم دي. له ماورا بنفش څخه لاندې هم شته چې که څه هم دلته نه ځایېږي، موږ تاسو به له سره وړانګې لاندې او ماورا بنفش څخه وګورو. نو له سره څخه لاندې چې موږ تاسو له سره وړانګې څخه لاندې چې کوم دي، یعنې هغه څخه هم طولي موجونه چې زیات اوسي، هغه عبارت دي له مایکرو څخه او همداشان رادیویي، مایکرو رادیویي، رادیویي. او همداشان له سره څخه موږ تاسو له بنفش څخه چې لاندې ولې، هغه ته موږ تاسو ماورا بنفش ویل، ماورا بنفش، یعنی له سره څخه پورته له سره رنګ د سره لاندې په نوم سره یادیږي، او له ماورا بنفش څخه چې کښته وي، یعنی ټولې موجونه نور هم کم وي، نو هغه ته له هغه څخه وړاندې لاندې چې ده د ایکس وړانګه ده، او همداشان د ګاما وړانګه ده. ګاما قسم د ګاما داسې په دې حرف سره ښودل کېږي، د ګاما وړانګه چې په کانکور کې له دې څخه موږ تاسو کوم مثال راغلی ده، موږ تاسو خو لومړی وایي تشعشع چې ده د سره رنګ لاندې وړانګو جملې څخه ګڼل کېږي، دا هم باید زده اوسي. او همداشان دا هم زده اوسي تر ټولو اوږده څپه یا د څپې اوږدوالی چې زیات ده هغه رادیویي ده. که چېرې موږ تاسو راسو دا شکل ته، یعنې موږ تاسو ویل که چیرې موږ تاسو راسو دا شکل ده، سور چې وو له سور څخه سور د څپې اوږدوالی ډېر وو، نو له دې څخه چې پورته کوم پراته وي هغه نور هم لوړېږي، او بنفش څخه څپې اوږدوالی کم، له دې څخه چې کم لاندې پراته وي هغه نور هم کمېږي. نو موږ تاسو کله که راسو دلته د رادیویي څپه چې ده، د رادیویي څپې څپې اوږدوالی تر ټولو زیات ده، نو موږ تاسو په دې ډول باندې لیکو څپې اوږدوالی زیات ده. نو هر څومره څپې اوږدوالی چې زیات اوسي، بلکې فریکونسي کمه ده، دا خبره مهمه ده چې څپې اوږدوالی له فریکونسي سره نیغ په نیغ اړیکه نه لري، بلکې غیر مستقیمه اړیکه لري، چې همدغه پوښتنه په کانکور کې اخیستل شوې وه چې رادیویي څپه د څپې اوږدوالی څومره ده. نو موږ تاسو وایي رادیویي څپې د څپې اوږدوالی له ټولو څخه زیات ده، له ټولو وړانګو څخه زیات ده، یا له ټولو تشعشعاتو څخه زیات ده، هغه عبارت ده له رادیویي څپې څخه چې څپې اوږدوالی زیات ده، چې موږ تاسو څپې اوږدوالی د لمده په تور سره ښیو، نو موږ تاسو څپې په اوږدوالی پر ځای لنډ لمده ولیکله. او همداشان فریکونسي تر ټولو لږ ده یا کمه ده، په دې خاطر چې فریکونسي چې ده د څپې له اوږدوالي سره غیر مستقیمه اړیکه لري. غیر مستقیمه اړیکه دې ته ویل کېږي چې د یو جسم یا یو څه زیات شي بل کم شي. او همداشان دغه ټول جدول کې چې بله پوښتنه راخیستل شوې ده، هغه د ګاما د وړانګې باره کې ده. نو لکه څرنګه چې ګاما وړانګه چې ده دا تر ټولو لاندنۍ وړانګه ده، نو دغه باید د څپې اوږدوالی تر ټولو کم واوسي. څپې اوږدوالی ټولو کم ده، دا علامه موږ تاسو کم لپاره کاروو. او همداشان دا پورته سیمه تاسو ته تېر لیکلی ده، که چېرې موږ تاسو د ډېر زیات لپاره وکاروو، نو د دې څپې اوږدوالی تر ټولو کم ده، په دې خاطر چې انحراف یې زیات ده. نو هر څومره چې انحراف زیاتېږي، څپې اوږدوالی کمېږي. کله چې څپې اوږدوالی کم ده، نو باید څه شی زیات وي؟ نو له دې څخه موږ تاسو ویلي چې باید فریکونسي ډېره زیاته اوسي. نو د ګاما چې ده فریکونسي ډېره زیاته ده، نو موږ تاسو په دې ډول باندې لیکلی شو چې همدغه دوه خبرې موږ تاسو په کتاب کې هم راخیستل شوي دي او کانکور کې هم راخیستل شوي دي، چې یو خو موږ تاسو هغه رنګونه لرو، او له رنګونو څخه چې څومره څپې اوږدوالی ډېرېږي، سره د سره لاندې دي، یعنې سره رنګ لاندې وړانګې دي، سره لاندې ماته نه لیکلې، یعنې له هغه څخه مطلب د سره رنګ لاندې، او له هغه څخه وروسته مایکرو ده، بیا رادیویي ده، او له ماورا بنفش څخه چې دي
کښته چې دی ایکس وړانګه ده، ګاما وړانګه ده، او د ګاما وړانګې چې ټولې موج یا څپې اوږدوالی یې ډېر کم ده خو فریکونسي تر ټولو زیاته ده. نو دغه چې م تاسو ته ولوستل باید زده کړئ. نو مخکې له دې چې لوسته خاتمه ورکړو، داسې معلومیږي چې موږ تاسو ته لوست اخیره ته راورسېدو. نو اړینه ده چې زموږ تاسو د نن ورځې نوی لوست راټول کړو. زموږ تاسو د نن ورځې لوست څه په باره کې و؟ زموږ تاسو د نن ورځې نوی لوست چې هم د ریډیشن په باره کې و، چې که چیرې سپینه رڼا په منشور باندې ولګیږي په کومو رنګونو باندې تجزیه کیږي، په دې باندې موږ تاسو خبرې وکړلې. که څه هم منشور مې تاسو یو څه ډېر منظم ولیکو، خیر هغه رنګونو څخه هم پوسول. کله چې یو سپینه رڼا په منشور باندې ولګیږي نو په کومو رنګونو تجزیه کیږي؟ سور ده، نارنجي ده، ژیړ ده، شین ده، آبي ده، نیلي ده، بنفش ده. او په دې باندې پوسول تر ټولو زیات انحراف چې کوي بنفش ده، یعنی انحراف تر ټولو زیات او تر ټولو کم انحراف چې کوي هغه عبارت ته لسوري او تقرمز ویلی شو. نو چې انحراف زیات اوسي هغه ټولې موج کم ده، او هر څومره چې د یو ټولې موج کم اوسي انحراف زیات ده. نو مثلا ځکه انحراف چې ده، یعنی دا خپله د انکسار ذریب، یا دغه انکسار څومره انکسار کړی ده له څپې له اوږدوالي سره غیر مستقیمه اړیکه لري، او همداشان څپې اوږدوالی بیا له فریکونسي سره غیر مستقیمه اړیکه لري. چې دغه ته موږ تاسو تر ټولو مهم ټکی وایو، یعنی دا باید موږ تاسو زده وي. کله چې دا زده وي نو موږ تاسو تر ټولو اسانه ده. او همداشان هغه ورنګونه هم باید زده کړو چې سپین رڼا په کومو ورنګونو باندې تجزیه کیږي. همداشان موږ تاسو هغه د مایکرو د رادیو وړانګو په اړه کې هم معلومات ترلاسه کړل. نو کوشش وکړئ چې همدغه لوست په ښه ډول باندې تکرار کړئ، چې تر څو هغه پوښتنې چې تاسو هم په کورنۍ دنده کې درکړې دي په اسانۍ سره وکولی شئ حل کړئ. نو نور چې بیا زه ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږم له یوې بلې موضوع سره، تاسو ټول په څښتن تلاس پات د بل درس نه پیل وړاندې لنډه دا مخلو.